حفظ زما دی نصیب شاوے اللہ زتانا پیوس غالم مالونا حافظ خلیل اللہ دعا کرما زما مر پلار تر باور کی ډیر مرونا علم کا واپسی ملنگ شا پسر پالنگ کی چاتن ورز علمونا علم دہا غسڑی خوان کلی چی عالمان ورپسی وکڑی ارمانونا حافظ خلیل اللہ صاحبا اللہ تی طالب دسترگو ساتینا نتوان حماد نتو نوائیما اللہ آواز کی من نور واچوی خوندونا نتوان حماد دی کل بیشان کما دا عالمانو صفت خاپ جار کواما دا عالمانو صفت خاپ جار کواما نن ختم دا قرآن عظیم الشان کلی حافظ خلیل اللہ سے پخشان کلی ماشاءاللہ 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 حدیقت الاسلام دا مدرسہ کلی حافظ خلیل اللہ سے پخشان کلی ماشاءاللہ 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 نن ډیره خوشحالی د نن د دوی ختمه خیستا ښکلي ښکاریږي خلیل الله ختمه خوشحاله د پلار جان د نن په دې ختمه خوشحاله د پلار جان د نن په دې ختمه محنت کړي ی پلار جان او محنت کړي پلار جان محمد رحمان کلی حافظ خلیل اللہ ختم القرآن کلی ماشاءاللہ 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 حدیقت الاسلام دا مدرسہ کلی نن ختم دا قرآن عظیم الشان کلی ماشاءاللہ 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 لر جانو موری ننا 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 خوشحالی گی کنا پلو پلوان پہ نازی گی کنا حافظ خلیل اللہ سے ختم کی گی کنا حافظ خلیل اللہ سے ختم کی گی کنا دی ټولو مبارک دی ټولو مبارک دی ټولو مبارک حفظ قرآن کلی حافظ خلیل اللہ ختم القرآن کلی ماشاءاللہ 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 نن ختم دا قرآن عظیم الشان کلی حدیقت الاسلام دا مدرسہ کلی ماشاءاللہ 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 مور پلار نن ډیرې دعاګانې کوي الله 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 د الله شکر ادا کوي زارګانې کوي مور پلار دې خوشاله خوشالیانې کوي مور پلار دی خوشحال خوشحالیانی کوي ور اوشنده بسرا سپین ګلان کلی او وی ور اوشنده بسرا سپین ګلان کلی حافظ خلیل اللہ ختم القرآن کلی ماشاءاللہ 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 نن ختم دا قرآن عظیم الشان کلی حافظ خلیل اللہ ختم القرآن کلی ماشاءاللہ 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 اللہ پتا سلوی مہربانی کړی دا استادانو هم لتا سره خواري کړی دا حدیقت الاسلام په مدرسه کې شاګردي کړی دا
حدیقت الاسلام حدیقت الاسلام په مدرسه کې شاګردي کړې ده حدیقت الاسلام حدیقت الاسلام په مدرسه کې شاګردي کړې ده حمد سنی حمد نندا دعا کوم د سبحان کله او ای حمد نندا دعا حمد نندا دعا کوم د سبحان کله حافظ خلیل الله ختم القرآن کله مشنا مشاءنا مشنا مشاءنا مشنا مشاءنا مشنا مشاءنا نن ختم د قرآن عظیم الشان کله حافظ خلیل الله ختم القرآن کله مشنا مشاءنا مشنا مشاءنا حدیقت الاسلام دا مدرسہ کله او حدیقت الاسلام دا مدرسہ کله واقع قلع عزی کی فخشان کله مشاءاللہ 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ د دې خپل نظم سپیشل فرمایش کوونکی ملګری دی محمد زمان احمد زمان پیر قاری شاکر الله صاحب حبیب الله پردیسی او اخیری ملګری حافظ قدرت الله دا خپل کلام ریکارډ کړي شو په ډېر خوږ आवाज د جناب حماد الرحمن احسنی رابطي نمبر یې مهیروي 0336 316 7936 واتس اپ نمبر دی 0312 9427 498 ریکارډینګ کړي دی چاند آډیو ان ویډیو سټوډیو